کور مې تقریبا یوه میاشت کېږي چې کور مې په خرڅ کې اچولی دی او مخکې دغه کور تقریبا په 80,000 خرڅېدلو او اوس چې دغه حکومت تحولات منځ کې راغلل نو اوس دغه کور تقریبا 15,000 به ونه کړي او که 15,000 مو کړي زه هم خرڅوم ځکه چې زه ډېر مشکلات لرم او اولادونه لرم فامیل لرم نفقه خواره لرم نو د دې دپاره چې په هر څو خرڅ زه مجبور یم چې خرڅ کړم 80,000 همدا زما کور په 80,000 پورې خرڅېدلو یا څه د پاسه 80,000 خو همدومره خرڅېدلو او اوس چې دی 15,000 هم کېدای شي ډېر په مشکل وکړي ډالر ډېر په مشکل کېدای شي وکړي زه احمد زایم رانما یم په دې شیرپور کې او د حدود یو شل کاله کېږي زه دفتر لرم په دې ښار نو شیرپور کې نو هغه حالاتو دا حالت ډېر فرق راغلی ده ډېر فرق نه چې بیخي هغه 100% دا صفر ته حالت فعلا راغلی ده اوس یو تعداد لږ لږ ځایګان پوښتنې کوي مثال یو وخت موږ کور ورکوو په 2,000 یا 3,000 ډالر اوس راځي هماغه 2-3,000 ډالر کور په 300 یا تر 400 ډالر غواړي هماغه 300-400 ډالر کې مشکل شي یعنی ډېر کورونه خالی دي 80% کورونه خالی دي په شارنا وزیر اکبر خان شیرپور کې کاروبار خو بیخي وړال ده کراګانې دکان په موږ تاوان یا تا د موږ کور ته دجی رازو اوس کور والا زره کورونه موږ سره ثبت مثال په $1,000,000 اوس 15 لک وای راس 15 لک ډالر څوک نشي څه واخلي نو کورونه هغه کاروبار بیخي سټاپ وړال ده دغه نوی دولت نه موږ خواهش کوو چې وروره د دنیا سره یو روابط خکې چې د خلکو د ملت غم هم دی وخوري خو موږ سترګې دغه امارات اسلامي ته دي